أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. سورة آل عمران سلور حصے ہو درے حصے 129 آیت پورے ویلی شیئی 130 آیت نا آخر پورے دی صورت سلور میں حصہ دے حصہ کے دلنبنے حصے ہوندے درے بابو نا ہوئی اور انہیں باب 180 آیت پورے دے پدے کے ولس قوانین خید جہاد یو مسلمان چکل جہاد کی نو ولس قیدے اغلس دا قول بگار دی او داغی قواعد و ضوابط و خیال ساتل بگار دی قرآن و حدیث کے دا ہر عبادت تپارا دا آداب و دا شرائط و خیال ساتلی کی دا عبادت نوخ کے ہم و دا عبادت دوران کے ہم جہاد ہم یو عبادت تے لیکن مونز عبادت تے و دا مونز نوخ کے سو شرائط شترے و آغا شرائط داری چے انسان باغا سزو نہ پورا گئی چه دمو شرائط وایو فقها چه زی پاک وی او دت موز تائی وی او قبلے دے مخی او فلان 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 دا شرائط تی بیا دموز پا دوران کے ہم سباز اعمال لی دا غی خیال بلے سا تی پہ ایک سفرائز دی یہ تارکان ہوئے سپکے واجباتی دا غی قیدہ بیا جدا رکھ فرضو پا ترک باندے کہ قصدن بھی ہو کہ غیر ارادی بھی موز فاسدی گی موز کی گی نا تو واجب پا ترک باندے و موز کی گی چکل سڑے سا ادسا ہو گی و بائے سنن و مستحبات گی موز پسیم سبازی سزونشتا ہے لکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھے فرض موز پسے اسکار سمر کول پکار دی دعا سمر کول پکار دی تو دارنگی جہاد ہم دے تو جہاد نمخ کے مسا آدابی اکول پکاری اگر شرائطی حدود قیودی سا جہاد پا دوران کی اسا جہاد نرستی قرآن مجید دلتا کی دا جہاد نا مخکنی دا جہاد دوران کے اور دا جہاد نرستو تاگئی تذکرے بگئی سوا اشارتن بھی اور سوا خکارے گا پا دیکی رنبنے حکم رنبنے قانون دا جہاد اغلا تاکل الربا یعنی جہاد دا پارا اصول داری چھے مجاہد سڑے با دے سود نزان ساتھی سود اسم گناہ کبیرہ دے کہ یو سڑے جہاد کی او کن کئی خوچے مسلمان دے نو سود بدے نکی دا غی نوزان ساتھی ربا نوزان ساتھی دلتے یو سوال دے آیت خوڑے رسان دے مانے لحاظ سرا بظاہر ایمان والا سود مخرے دو چند پا دو چند
الله نه یریږي دې لپاره چې کامیاب شي. خو سوال لري چې د مخکې نه د بدر او د احد ذکر دی، دې پسې بیا هم د غزوې احد ذکر دی، او د غزوې احد چې کوم حزیمت شوی دی، شکست خوړل شوی دی، د هغې اسباب به قرآن مجید ښیي دلته. سوارلس علتونه د احد د شکست چې دا ولې وخ ولې دا چل شوی وخ شکست ولې راغی. سوال دلته کې دارې چې مخکې د جهاد ذکر، رستم د جهاد ذکر، او مینځ کې پکې لا تاکل الربا د ربا طریقه وسی، لکه قرآن مجید خو الله کلام دی، د دې د یو آیت مضمون بل سره تړلی. دې ته مونږ ربط وایو، نسبت ورته وایي، تناسب ورته وایي، مناسبت ورته وایي، مختلف خلق ورته مختلف نمونه اخلي. خو دا یو سوال دی ډېر لوی دې کې چې د احد د غزا په مینځ کې قرآن مجید دا ذکر ولیکئ. کم پویا خلق چرے گی تو سوال مخی ترے یو خو آغا سڑی چا پوئی گی نا و نا پویا سڑی پا قرآن سکے خو دا پویا و خلقو دا پارا دا یو لمحے فکری دا دا سوال خبر دا سوال متقدمین و حل کر دا لنبنے جواب دے دے امام رازی رحمه الله لیکل دی د قفال نخ. قفال زمونږ د عامو استادانو درسونو کې ته قفال وایي، قفال نه دی قفال. د قاف زبر دی، د فی شد او زبر دی. القفال بحد فتح القاء وتشدید الفاء، او دا نسبت ستره هذه النسبه الی عمل الاقفال، د بد اقفالو کار کو، د تالو کار به کو، د جرندو د دې وجنه ورته قفال وایي قفل. انصاب کی لیکلی سوانی جل چار صفحه 533 کې دا قفال د خپل نوم لږ ځکه واضح کو چې دا پته ولګیږي چې دا عالم دی، ډېر لوی عالم دی، خو معتزلی دی. د خبرې تعلق اعتزال سره نشته، ځکه مونږ پېښ کوو کومه خبره چې دی کوي دا هغې تعلق اعتزال سره نشته. اصول لای چې کله یو سړی د یو سړی عبارت پېښ کوي او هغه د هغه بدعي عقیدې سره تعلق لري، نه هغه کمزوریا نشي پېښ کولی. دا خدای معتزلی د نوم دی محمد بن علی بن اسماعیل، دے د امام شافعی رحم الله مسلک باندې دی. د تال قفال الکبیر هم وایي. ماورا نهر کم د جنن دریای آمو وایي ازبکستان علاقې کې. په خپله زمانه کې دے داغې علاقې د ټول نه لوی عالم دی. دے فقیه دے، دے محدث دے، دے مفسر دے، دے اصولی دے، لغوی دے، شاعر دے، اټول کمالات پکې شته. او دا هغې زمانې چې کوم شافعي علما وو په هغې کې د ده د پایې سړی نه وو. دې سړي کتاب لیکلی دی تفسیر باندې شته مونږ سره، هغه قفال تفسیر زهبي رحمه الله لیکلی دی د په باره کې چې قدسه من وجه ودنسه من وجه. د دا خپل کتاب چې کوم دی یو لحاظ سره خو ډېر ښه ساتلی دی، ګنده کړی نه دی، لیکن بل لحاظ سره یې ګنده کړی دی. درې جملې مطلب دا چې د قرآن حقانیت یا صداقت دی ډېر ښه وایي، لیکن چونکې معتزله دي نو بیا قرآن مجید ته د الله کلام نه وایي، بلکې مخلوق ورته وایي. و دا قدسه او دنسه تعلق د دا عقیدې سره دی. حافظ ذهبی رحمه الله د حالات لیکي نو آخر کې لیکي چې قلت هو چې الکمال عزیز
په هر انسان کې کمال دا یو خوږه خوږ سیز دی. یعنی یو سړی دی هر څه چا سره چې تعلق لري خو چې څه نه څه کمال لري دا بهترین خبره ده. وإنما يمدح العالم بكثرة كماله من الفضائل. دا عالم مدح خلق آغا وقت کی چاہے کہ دیر فضائلی کمالی بگی. فلا تدفن المحاسن لورطة. دے اسلی نے کوتا بم کہتے شی کہ آغا چرتا کی یو غلطی اکلا یو غلطے دا وجہ دا آغا دا کمالات نے انکار مکوے دا ذہن جوڑی اسلاف دا سے ذہن جوڑی دا ذہن ابن تیمیم جوڑی او دا ابن قیمم جوڑی دا حافظ زہبیم جوڑی. یو سڑے رے یو برائی دا پکے بدائی برائی انکارو کخ ایتا بدو آیا لیکن دا خوبو قائل شا دا مونگ تا چکم ون وے ٹریفک خی کن چیو سڑے رے آگئی و بدعاتو کو بس خی کٹی تی جدا کخ کتاب لے گو تو وہ نڑے علم تے حاصل نہ کی دا ڈیر غلط ذہنیت تے گن عالمان دی دا قول امام رضی دل طریقہ لے دے 363 صفحہ باندھے حضرت استو نور اقوال ہم پیش کوم تا دا تو پوشی چیدہ ٹول نہ بہترین قول ہم دا دے نظم قرآن ماندے خوبور دے دیخ. فلا تدفن المحاسن لورطة ولعله رجع عنها. امید ساتھی شاید دے دخپل غلط نہ اڑی دلی. اب یا وہی چیز عام ممکن دا چل اللہ معاف کی گناہ خودے لیکن مسلمان خودے کنا زمونگا خو چسنگا زمونگا پو فقہی مسائلو کے مونگا یا یو انتہا کیو یا بل انتہا کیو تو داریں گے چاہ مینہ کے یا چاہ دوستانہ کے منگ کل یو انتہا کی او کل بل انتہا کی زمونگ دا خپل مسلک علماء سر مینہ نام بالکل دا نبوت مقام بانے کی نو لی اور دا بل چاہ دا مذہب امام منگ تا اڑو عالم نخ کری دا ذہنیت غلط تے پکار دائی چا سمرہ یو سڑے دے او دا آغا سمرہ کار دے دے اوکتے شی کمی چی خوبے دے دے بیان شی چی کمی برائی دے دے پاتی شی قفال سلی کی قفال دا لکی امام رازی لکی دا آغا حوالے سرا وقال القفال رحمہ اللہ رحمت اللہ علیہ وردہ ویلی دلتا مایو دلے بٹو صاحب تا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ویلیو بس نزدے وچے علماء پا مادا کفت فتوہ لگو لے نمار تا دے وچے ویلیو چی آغا دا ختم نبوت کم دستاویز دے پاغبائے دستخط دے بٹو سے دے وہاں سے گناہ نہ رکھ لے انسانو خطاگانی بھئی بگیخ لیکن پاکستان کے دے اوڑے لوئے فتنے خاتمہ آگے کلے دے قادیانیت مزمون دے خلق و عجیب و غریب ذہن دے کتداؤے نبیاتا آخوا اڑیخ خدلے پیسے ورکلی دے دا پی پلے شہر خوزا خلے جچا دا بندامی لگو لے نہ خو نیک نام شو کنا پوش دا بندہ میں جی چاہ لگو لے اخر نیک نام شو انشاءاللہ نوم مناخ لی بھی دے قفال توی رحمہ اللہ یحتمل ان یکون ذالک متصلا بما تقدم من جہت ان المشرکین انما انفقوا على تلک العساکر اموالا جمعوها بسبب الربا. ارے لطیف ربط دے ہوئی مشرکانو جنگ احد کے چکم کو ناغے اصل کے دا بدر نمخ کے چاگی کم مال گٹلو نپاگی سودم گٹلو داگی سود دا وجہ داگی مال دیر شو اور آغا مال اگی دا جنگ احد کے پخپلو فوجانو باندے لگو ندلتا دا مسلمانو خیال امدار آگے چکے چرتیر منگم رباو کو ربا خلا حکم خونہ دا حرام والی کا یعنی اسلام کے تدریج دے اسلام دانے کی جو ٹول دین پہ وزیرہ شی و مشکل جوڑ شی اسلام کے دایات ساتا دا تدریجن کی کر لیکن شراب دا دخل کو عادت ہو عادت ثانیہ ہو سنگج زمگ علاقوں کے چیس کے شی لسیس کے شی بعض علاقوں کے
نو دارنګي عربو کې به شراب سکلي کېدل کور کې و جوړېدل نو قرآن غیر پار عجیبا عجیبا طریقی ویلی لا تقرب الصلاة وانتم سکارا کلوی اسم و ماخ اکبر من نفعهما گناہ دیر ناغ جنگی خیبر کی چرتو ویل چی آئیو الذین آمنو انما الخمر والمیسر والازلام رجس من عمل الشیطان فجتنیو سمر وقت پہ دیر کو نہم ہجرے کے شویرے پنو ہجرے کے حکم راغلے سمر وقت دیر کو دلتا زمانگ دا خلق کو خیال لائی چھ ما حکم کو گنا یا خبر میں اکلا یا اوکار دا گناہ دار فوراً بن گلیش کلے چھے اس لئے کار کئی نا غلا سینہ کو لاول پکار دی آئے تدریجن کار کئی ټول شی چې په یو ځای بیان کړي دا قابل عمل هم نه وي بیانې دې هم نشي او بل چې لارې به ورته ټولې بندې شي لږ لږ کوه لږ لږ کوه دا سود دا اسلام ډېر رستو حرام کړی دی اول نه د مسلمانانو خیال دا راغی چې یاره که مونږ سره هم دومره پیسې وي که نه قرآن مجید دا آیتونه راغلل فلعل ذلك يسير داعيا للمسلمين الى الاقدام على الربا حتى يجمع المال وينفقوه على العسكر فيتمكنون من الانتقام منهم مسلمان ذهن کے دار چې کوم سره دومره پیسې موږ باندې مخ کې انتقام اغسته وخ کوم سره پیسې نشته رې چې کدا دې ته په سود ملو شوې دي نو کوم غم داسې وکړل نو خوې دا ذهن کې سوالات راځي داسې دلته زمونږ یو مرګره د لنډې الله دې خساتي دا چې خپل خپل سوچي مونږ به قرآن مجید چا کو پاره پاره داغه د لاټرۍ یو ټیکټ واغسه سمدا پسته ما تپوس کړه ما ته چې دا خو ما دې را پاره اغسته چې که زما راو وته کړه نو قرآن مجید په چاپ کو د مار دې دا خو دې ته سوچ پکارو کړه چایا د سود په پیسو باندې قرآن چاپ کول جائز دی دا سوالات را دي د خلکو ذهن کې دیتا نه کوئی ذریعہ غلط رکھ دا نه نم راځي په خام راتلا اس خلیلا اچانه و راغلی خزله کې دا راغلی او صحابه کرام دا ویلو قرآن आवाज وکړه چې یا ایها الذین آمنوا لا تاکلوا الربا دا ټول نه بهترین ربط دی مخ کے سرا ربط اولی دادو غزو احد پر میز میز کے رضی تدے وجہ دارا چھ دغا وقت کے دا مسلمانانو دا خیال ہو چھ دے خلق سرا پیسہ ڈیر دا مونگ سرا درک نہ لگی دی سرا صحابی ڈیر دی مونگ سرا درک نہ لگی نو کدا مونگ سرم وے نہ مونگ بدے انتقام کدے نہ مخ کے شے ہوئے نو قرآن ولا دزل ناغ شیل رکاز گئے چھ یا ایوہ الذین آمنو لا تقرب الصلاة لا تاکل الربا ضعفا مضاعفا اے ایمان والو سود مخرے سود مخرے امام راضی نرستو ابن حجر اسقلانی رحمہ اللہ دراغ کتاب دے رنخو خلق شاہ نزول تبھی غلط شعرے گا نا تدے بیان بھی غلط تے اکلا خلق و توئی چے سبب نزول چے کم دے دا ادر لشاہ فی فہم القرآن قرآن فہمے کہ رٹولنا ناکار سیز دے غلط سیز دے دا دا کتاب دو ابن حجر اسقلانی پورا خونه ده دو جلد چاپ شوه ده لیکل ماغا دو جلد ری بیا وفات شوه ده العجاب فی بیان الاسباب یعنی دا قرآن مجید اسباب نزول کے چه دا کمو کم واقعاتو یا دا کمو کم آیاتونو سبب نزول سره سبب نزول منے کم حالاتو چه دا نازل شو دا نا چه دا سوج نازل شو دا نا اسباب دا غمانا نہیں دا پختو سبب نده دا دا عربی سبب دے یعنی کم حالاتو چې دا قرآن مجید دا آیات نازل شو سکے دل نیک خ کتاب چې کم دے آغا دا حافظ ابن حجر اسقلانی دے اگر چې دا ناقص دے نمگل دے خودے چونکہ محدث دے نو کوشش دا گئی چې صحیح روایت پیش کی راغید ویم جلے 147 صفحہ
ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ تلی کی چما ذل تو اب حسو عن مناسبت ذکر آیت الربا فی وسط ذکر قصت احد زمام سوچ دارا تو چدی کیسے چل دے س مناسبت دے چد ربا حکم چکم دے د احد دا واقع پر میس کے ذکر کی حتی وقفت علی ہذا الحدیث ترے جماعت و حدیث معلوم شو ابن حجر تو حافظ الدنیا ہوئی کا نا حافظ الحدیث نہ رہے حافظ الدنیا اور تو یہ دنیا کے دا حافظ ابن حجر ثانی لانے نے پیدا شو حافظ الدنیا اب محدثین چکلو یا عرب چکال الحافظ نہیں پسے اغینم نے لکھے یہ نہ مراد ابن حجر ہی قال الحافظ نہ مراد بھی ابن حجر تو اصطلاحاتی دا نکتی یاد سادل پکاری دا سرا وڑے وڑے نکتی خدا مشکلات ختم ہی سر اللہ ترہ کہ جتا بل جائے کہ قال حافظ راش نوم اور پسی رہی رتبا کنزل کیا اور دا چدے اسے لگی قال حافظ کم حافظ یاد ایک خدائی چا سڑے فن کتاب نو گوری چی کم فن تو ہے چا داغے فن کتاب نو تو گوری دیوی زمات دا حدیث ملو شو فکان نہا نزلت فی ہے حدیث در طویم ہویا فکان نہا نزلت فی دلی کلے جلتا کہ مخ کے فکان نہا نزلت فی فطور کر ربا فطر کر ربا و خجر الجہاد فستش حدا دائیو سڑے ہو دا غنم چکم دے سورہ نبی داود حدیث تیرا ابو داود حدیث تے اور دنم دے دا کم خبرج دے لی کی دا نور محدثین ہم لکھ لے دا خدا سے نہ لکھ لے چونکہ دا حدیث نے استدلال کرے زکما دے لکھ لے یو سڑے دے آگتا عام خلق عمر بن اقیش ہوئی عمر بن اقیش الف قاف یشین انصاری صحابی دے خوب دمرا صحابی دے جے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیدل دے سودی کاروبار بے گو اسلام نمک کے بے سودی کاروبار کو احد پرے دا سود کاروبار کو اسلام تا پدے نہ رہتا ہو چھ خلق ہوتا ہے دا سود پیسے بے قرص و دوے چھ دا سود حاصل کم نبیاب اسلام قبول کو آگے سلسلہ کے دیر آگے دے خوان ساری دے تو بارو چراغے سکسانو پسے راگے تپو سے کہو دا غینا چھے فلانے اغتے میں پیسی دی فلان کیتے میں پیسی دی فلان کیتے میں پیسی دی نغی ورطویل چھے اخو احد کی دی احد کسے چل لے احد کے جہاد دے دیر آگے بس پلا اسلحہ مسلحہ وا چولا تا مسلمانی کی دے وقتی دے نمک کی مسلمان نہ دے اسلحہ وا چولا اور آگے او احد جنگ تے چکم دے ورنو تھا دیر آگلے صدا پارو دیر آگلے دیر پارو چے زود دے خلقنا دا کم نمونے چے دا غست دی دریس لورو کسان دا غین اخپلے پیسے والم لیکن چرائے بس اللہ ہدایت نصیب کرو ایمان روڑو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلی دا پدے چے دا مدینے باشندہ انو لیدہ خو بیڈیر ایمان او سروڑو او جنگی دو جنگی دو جنگی دو زخمی شو زخمی شو خلق حیرانو جدا دا سنگ چل لے دیو تروس مسلمان نو او زونگ دا طرف نے جنگی سعد بن سیدنا تدخ پلنم عمر بن ثابت تے خلق ورطا عمر بن اقیش ویخ دتا پوسونا دخ پل ترون زامنو کول سیدنا سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چدے اولی دے چدے زخمی شوے دے تپو سے ہو کو چدے سل راغلے دے بلکہ دنے تپو سے کسل راغلے دے ترون زامن دا پار راغلے دے ویلنا دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پار راغلے یعنی ایمان میں راول دے دے حالتوں کے دے مر کو شدے مر شو فماتا دے مل شو مرگ نرس تو صحابی ہوئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دخل الجنہ
دے جنت تلاڑ وما صلى لله صلاة یو مونږ هم نو کړ دنه سوال جوړ شګه چا کم سړی چې یو مونږ هم نه کړی ایمان یې وروړو جنتی شه هغه دا سړی ده عمر بن ثابت بن عقیش انصاری ابن حجر دا حدیث سیولی کی نو دے نسے استدلال گئی چکاننا نظرت فی فتر کر روا دا سود آغا پدے وجہ پرے خو سود آغا پرے خو پدے وجہ باندے چ اللہ رب العزت دا حرام کرو حکم دا حرام والی وچ دا حرام دے اگر چ دیر آغا لے پدے نظریہ وچ دا حاصل ہوم دا تفصیل بحال تے نکل دے لیکن بیا کہتے شرطہ سنالنا اس سبب بارے مونگا پوشو چ اصل سبب سرے دا دیخ اصل سبب دارے چ دغا سڑیل ایمان توفیق اللہ ورکڑے پدے وجہ چاہ سود نا جائے زگنوس لہذا پکار دائی چ مسلمانان دا سود نزان ساتیخ دا سود بارے کے قیدہ دارا چ ار ربا وین کثرا فعاقبته الى قل الربا وین کثرا فعاقبته الى قل سودی مال کار سم نڑی رشی دا سود دا غیر ریزلٹ بس فری دا دی اخیار خبر نا دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر کم خلق چی سودی کاروبار کئی دا غی یو سپلے یو شانتی یو بل سپلے بل شانتی بلکہ مونږ او جسم یې دی لري دا غي لباس به باسم نه ښه د دې معاملې نه ځان بیرته ساتل پکاري ښه دې باره کې یو احادیث تر یاد ځای کې احادیثو کې موضوعی احادیث لکه خلک وایي چې د سود او یا ګناهونه دي یو پکې دا چې سړی خپلې والدې سره او یا ځله بدکاری وکړي دا حدیث موضوع دی دروتن روایت مه بیانوي خلق لگیا ہی دڑل لے سر لگیا ہی یہ قباحت دا پارا دا کافی دے چاہے اللہ من آکڑے دے اسی جنہ سزورت تے خامخ دا دو چی منگا ہوئے لسباب دا نزول دوارا صحیح کے دیش دلتا کہ یو سبب نزول آگا دے کم چے مولانا شبیر احمد عثمانی رحم اللہ علی گلے او بیعینی ہی آگا شار نزول مولانا مودودی سے ہم لکھ لیں دوارو لکھ لیں اور دوارو شار نزول یو دے نو خلق دا مولانا مودودی پاک اعتراض کی کچھ ایسا رکھو نالے گی دا زمانگ دا اعتراض وجہ نالے گی نا دا امانگ سو زلہ واضح کر دی نالے گی نا دا زمانگ وجہ مانگ دا چکم خبر دا آگی صحیح کاری مانگ دا آگی مرگرتیا کو لیکن پردے بارکے نن دا ٹول نے بہترین کتاب سائنٹیفک کتاب ادم اللہ مودودی دے پردہ پنم بند مائے اوزے کے دے نمون آغست دیو یو مدرسہ کے نا مدرسے محتمیم سے خواہ وقت کے بظاہر در خوشا رو خوبیہ خلق و طویل چی دے یونیورسٹی دے تلے دیکھ نو دے جماعت شو مادے چاہوے نا میں ازاوس قیامت روز براشی پتہ بولے گی نا یعنی تا حق وینا تو سوک نہ پری دیکھا آگا تمائے میں تا تا بدا معلوم ہے چھتا آگا خلاف زمان کیتا ہمشتر ہے ہمو لٹاوک و دا ذہن میں جوڑا ہوئے دے یو سڑی خی خبرے تا خوایا بدے تے بدا ہوئے ٹک تے ٹک ہوایا غلط تا غلط ہوایا مولانا شبیر احمد عثمانی زمان گستادان ہو گئے دیکھ ما صحیح مسلم ویلے شیخ القرآن غلام اللہ خان رحمہ اللہ قرآن میں مغن ویل اور مولانا شبیر احمد عثمانی دا استاد زما استاد الاستاذ سے دوست چل گئے دوست آیا دا قرآن مجید آیت باندھے داغ کمنٹس پیش کو غلط اور کہنے صحیح تفسیر خدا دا ذہنیت غلط ہے دا علماء دیوبند اکثر دا ذہنیت جوڑی خلق لکھ چنا نہ گورے خیال کو دا تفسیر دے دے تاسو ته پته نه چې تفسیر اصل نوم څه دی دا نسخه ځان له پیدا کړه دوه ځل دا نسخه ده.
دې خپل نوم دی موزه فرقان. دا موزه القرآن چې کوم دی دا تقریبا دا غي وضاحت دی. هغه لګ لګ کمنټ سي لګ لګ تفسیر دې کې دا غي تفصيلات دي. ته دې دې جلکې لومبني جلکې صفحه 129 باندې لیکلي دي چې جنگ احد کے تذکرہ میں سود کی ممانعت کا ذکر بظاہر بے تعلق معلوم ہوتا ہے، مگر شاید یہ مناسبت ہو کہ اوپر اذ ہمت طائفتان منکم ان تفشلا میں جہاد کے موقع پر نامردی دکھلانے کا ذکر ہوا تھا. اللہ تعالیٰ تو ہمارے لیے جی ان تفشلا مانا بس کہ کمزوری ښکار کی تدید الفاظ مناسب دی صحابہ کرام مبارک دا خو مطلب دا ہے جو دا سڑے چاہل حص شین اور بالکل انگوٹا چا پی تو پدے باپ ہوئی گی جو صحابہ کرام ہوتا نامردی دکھلانا نسبت صحیح نہ بے نکلی دی کہ سود کانے سے نامردی پیدا ہوتی ہے، سود کانے سے نامردی پیدا ہوتی ہے دو سبب سے، ایک یہ کہ مال حرام کانے سے توفیق طاعت کم ہوتی ہے اور بڑی طاعت جہاد ہے، دوسرے یہ کہ سود لینا انتہائی بخل پر دلالت کرتا ہے کیونکہ سودخوار چاہتا ہے کہ اپنا مال جتنا دیا تھا لے لے اور بیچ میں کسی کا کام نکلا یہ بھی مفت نہ چھوڑے. مقصد دارے چہ دے دا خیال دارے چہ صحابہ کراموں کے تیرے سبب چہ کم دے آغا سودخوری وخ اشارتاً اشارتاً دے وہ بائنی ہی عمدہ کا عبارت مولانا مودودی لکھ لے طرح تفہیم القرآن دے جلد اول کے صفحہ 287 تصریح دو گو راخو اشارات کو نامردی الفاظ اویلو ٹکنو دلی کی چوہد کی شکست کا بڑا سبب یہ تھا کہ مسلمان عین کامیابی کے موقع پر مال کی تما سے مغلوب ہو گئے اور اپنے کام کو تکمیل تک پہنچانے کے بجائے غنیمت لوٹنے میں لگ گئے. داغ یو صاحب لوٹ ویلے اور نخل کو پہ کافر ہوئے پوشیں یو لیڈر نے کہنا آگے لوٹ ویلے و لوٹ غنیمت تے لوٹ ویلے غنیمت ورد عربے کی ہوئی لوٹ ورد اردو کی ہوئی دیکھ سری وہ بچے اختلاف پیدا ہی بیا خلق لگیا ہی لوٹ دا لوٹ مال چے کم دے دے تا غنیمت وی مال غنیمت ورتا عربے کیوں لوٹ ورتا اردو کیوں نبیہ لکی چے اس لیے حکیم مطلق نے اس حالت کی اصلاح کے لیے زرپرستی کے چشمے پر بند باندھنا ضروری سمجھا اور حکم دیا کہ سودخاری سے باز آؤ جس میں آدمی رات دن اپنے نفع کے بڑھنے اور چڑھنے کا حساب لگاتا رہتا ہے. دے سو وہی دلتے گی چے مال کی تما سے مغلوب ہو گئے درست ویالی کی سودخاری جس سوسائٹی میں موجود ہوتی ہے اس کے اندر سودخاری کی وجہ سے دو قسم کے اخلاقی امراض پیدا ہوتے ہیں. بالکل آگے عبارت ہی نہیں کر رہے کم جے مولا شبیر احمد عثمانی نہیں کر رہے دادواڑا خبر جی دا غلطی صحابہ کرام اگی د مال لالچ نہ دے راغلے رست راضی چ واسعی تم من بعد ما راکم ما تحبون تاسو د پیغمبر د حکم نافرمانی اکڑا رست دینا چ تاس تیاغ سو خول چ تاسو خخول اگی سے خخول تاس تو مایت کھولو اگی فتح غختا اگی کامیابی خخو نصر من اللہ و فتح قریب و اخرا تحبونا نصر من اللہ و فتح قریب عقید اللہ غلبہ غختہ چ اللہ مونگ غالب کی او فتح قریب مونگ تملوش ادا شکل کے دا سرال بل دار چ عبارت کے غلطی پر دے باندھ دینا چے تما و لالچ رے تعلق ضلع سر رکھ سنگ پتہ داؤ لگی دا چے دی مال سر مین رکھ دی چے مال سر مین وے دی خپل کلی کے پمکم و کرو کے جائیداد الخپل پر خود خپل کورنے والے پر خود دا غیر محتاط رویہ دا کم چی ما پرون ویلی او بدرس صحابہ کرام پا بارکے دا رویہ صحیح نہ دا رویہ غیر محتاط دا غیر بل مثال ممز تاستو خیمہ تاستو تفہیم القرآنی لڑشے ہو گورے سورة الفلق و سورة الناس کے معاوضتین پا بارکے
سيدنا ابن مسعود تدا منسوب دا چاغه به دے سورتون تا دا قران حسن ویلا منسوب دا مطلب اغه ته نسبت شوی دے دا روایت غلط ده جمی امت دے روایت تا غلط وی ابن حزم نواله تر اوسنی هر سړی پورې دې ته غلط وی دے سند نشته رسرنا او بلدارې چې د ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ کوم شاگردان دین اغي ټول چې قران نقل گئی د دنا نو پې کې فلق او ناس شتا حافظ سیوطی داغه نو کې امام بدر الدین زرکشی دا عبارات لیکلی دی ټول امام نووی دې روایت ته غلط وی ابن حزم دې ته غلط وی دا روایت غلط ده دا خبرې لیکلي دی دی وی چې دې حدیث نه سمالمیږي نبی ته حکم ثابت کړل دی چې صحابین داسې غلطې هم کیږي نو ته وایې چې ګوره دروغ سل وی کدا حدیث ثابت شوی وی نو تا به ویلو چې صحابین دا غلطی شوی ده چې کله روایت ثابت نه دی نو ته کوم ځای دا ثابت ول غواړې ما لیکلی علوم القرآن کې علوم القرآن کې شته دا چپټر بحث هلته ما لیکلی دی چې دې سړي کمزوري دا چې کم ځای کې د صحابي د کمزورۍ سه روایت راځي که نه دی به خامخا هغه اوچال اوچال کر پیش کوي دا ښه طریقه نه ده بدزنی په ځای پیدا کیږي آیت کریمہ یا ایها الذین آمنوا لا تاکلوا الربا اے ایمان والو لا تاکلوا الربا سود مخرے دا سود خوړل خلق پدې باندې اعتراض کوي چې سود کول پکارو قرآن څنګه وایي چې سود مخرے دا خو دار چې خپل محاورې نو ته یې سوګل زر روپیه ورکې بیا ته وغواړې تا لاندې درکړي ته ورته سوی بیا لکه زما پیسې دې وخوړې پیسې څو خوري سو پیسې یې خو څوک نه ورته خپله محاوره ده بس دا د عربی محاوره لا تاکل الربا سود مخره خو دی خامخا هغه عجمي اعتراضات راځي قرآن باندې روټوم بیخ دا عجمي اعتراض ده تجربه زمونږ دارا چې قرآن او حدیث باندې اعتراض هغه وخت کې پیدا کیږي چې کله عجمه راشي قرآن خو د عربي ادب یو لویه نمونه ده په دې چې یو سړی اعتراض کوي نو مطلب دا دی چې دا غلطي د الله نه شوې ده نعوذ بالله من ذلک قرآن خو د الله کلام دی که دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم کلام وی نو تا به دا ویلې قرآن خو د الله کلام دی که دا غلطه نه دروغ وای یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو زنانو کې د ورکړو راکړو یو رواج دی ښه رواج دی اوس اختره روان دی که هم کیږي خلک ماشومان لړ شي چا کره د خوره کوره عیدی ورکوي که نه ښه خبره ده بعد خو شمانی که نه بعد اشم یې چاره سه نه ورکوي اشم کیږي نه سړی ماشومان هغې له څه نه څه ورکول پکار دي خو که مشر څه شی ورکوي نو په دې نظر دې نه ورکوي چې سبا به دی زما هغې له ډېرې ورکوي ځکه دې باندې خو د سود هغه تعریف لاګو کیږي که چې یو سړی په دې نیت باندې پیسې ورکی لګي چې سبا به دا ډېر راکوي یې د سود وی نو ماشومان لا یا چاله څه ورکړه راکړه کوي هغه د الله د رضا لپاره ورکوي دې لپاره مه ورکوي چې دا به سبا مال ډېر راکړي زنانه ورکړه راکړه کوي چې اگر ماشوم شي چرګه به بوزي ولا 100 روپۍ به ورکړي 200 روپۍ به ورکړي چرته کال بس شپږ میاشتې پس دی کرو شي او څوک سره اونړي او ما کسان بیا به خبرې کوي نو مطلب دا یو دا په بدل ورکړو دا د بدل نظریه تل لري کې نور خدای لري عمل لوي بدل معنی ما کوي دا لا د رضا لپاره کار کوي کچا ډېرې درکړې هم ټیک ده کچا هغه درکړې هم ټیک ده کچا هغې نه کمې درکړې هم ټیک ده او که درې نه کړې نو هم ټیک ده دغه ځای به ستا پته لګېږي چې ستا زړه کیسه دي زما خپل بچپنې نه موږ ته خودلی شوي دا دي چې څه شی ورکوې دا هېچاله د بدل په ذهن مه اخله او د هغې د وجې الله زموږ ژوند کې برکت اچولی څه چې ورکوې به د الله لپاره ورکړه یو ته پیسې وغواړه ښکاره چې دومره پیسې کېږي راله راکړه
او چې دغه نه نو بس بیا ورکه د الله د رضا لپاره الله وتعالى هغه ډیر ښه نعمت بدل درکړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم یو دعا ده اس نادی لحاظ سره یې کیسه بحثترې کلام شترې. ابن قیم رحم الله لیکلي چې دا دعا حسن درجه ته رسي سند هغه دا چې کله انسان اودس کی نو دی د یو ذکر کوي الله درجه هغه ذکر خو اسکار کې مالی کړه اللهم اغفر لي ذنبي ويسر لي في رزقي ووسع لي في رزقي غلط وایه مړه اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري زما کور کې مال وسعت پیدا کړه برکات پیدا کړه کور کې برکات واچه او بارک لی فی رزقی زما رزق کم برکت واچه دې دعا ته وګوره سر ته زموږ یو دوست ما ته دعا خولو اجه کله ما ویني نو ما ته ډېره ښه دعا درته خوله وی زه حیران یم چې زموږ کور کې دا پلانې شي کم زه دا پلانې شي کم زه دا پلانې شي کم زه په دغه دعا م کوي او بل الله چاره سور کوي د الله د رضا لپاره ور کوي په بدل مدل مو ور کوي په تعالی الله ډېر صدر کی يا أيها الذين آمنوا أي إيمان والو لا تأكلوا الربا سود مخرخ عرب کې چې کوم رواج نه غخي اضعاف مضاعف دا کوم نوې رڼا والا خلک چلے کنه هغه وی سود مرکب حرام دی سود مفرد جائز دی ازان لگے دی لکه لا تأكلوا الربا خو دوړ ته داخل لگا لا تأكلوا الربا دا مطلب چې سود مخرخ و دا غی اغا بداو چه بالفرض سل روپے بے ورکلے تاریخ بے خو چه گپا تاریخ درا نکلے نبی آوا دے پسے مزید سل را کے جو ٹیم بے تعینو کو کال بے بیا تیر شو نبی آوا بے ویل چه اس بور پسے بیا سل را کے نورے دیتا ہوئی دا چند در چند در چند بے انتہا در آغی رواج زکا قرآن اضعاف و مضاعف ہوئے لے اور نسود مطلق حرام دے یا ایو الذین آمنوا اے ایمان والو لا تاکلوا الربا سود مخرے اضعاف مضاعف زیاتی پر زیاتی دویم قانون دار الجہاد واتقوا اللہ لعلکم تفلحون یری گے دا اللہ نہ تقوا کے دا اللہ تقوا دای دا اللہ نے چک انسان یواز ہومی چ دیس شیطانی نہ گئی دا اللہ نم پرد گئی واتقوا الله ذا الله نه یریږی دې لپاره چې پوره کامیاب شه واتقوا النار التي اعدت للكافرين او یریږی دا هغه اور نه چې تیار کړی شوی دی د کافرانو لپاره. امام حنیفه رحمه الله نه دلته کې مفسرین نقل کوي چې ایوه فرمایل هی اخوف آیت فی القرآن دا آیت کریمه دا قرآن مجید کے ٹول نہ زیات یرون کے رکھ اخوف آیا ڈیر یرون کے رکھ چل تو زیشتہ دے کنا اخوف آیا فی القرآن ڈیر یرون کے رکھ سنگا حیث اوعد اللہ المومنین بالنار المعدہ للکافرین ان لم یتقوہ فی اجتناب محارمہ پدې کې الله رب العزت مؤمنان دا ور نه يرولې دي چې هغه د کافرانو لپاره تیار کړل دي اعدت للکافرین یره دا ور خو تیار کړل شوی دی اصلا کافرانو لپاره الله دا غیره سو کوي مؤمنان تیری نو مؤمنان له پکار داري چې هغه دای سکار نه کوي چې پاره باندې الله او دا غیر رسول ناراض شي او یره دا سه ور کړی دا چې دا الله د محارمو نه کوم شی الله بن کړ دے د ځان دا غې نه اوساتی هغه محارمو نه ځان اوساتی وعدت للکافرین اب بحری محیط کی بیا لکی چې وعدت للکافرین دا مطلب نه دی چې ګندې کې حصر دے
یعنی جهنم تبا مسلمانان امزیف بدعمل مسلمانان واتی اللہ والرسول لعلکم ترحمون دا درہم قانون دیکھ واتی اللہ والرسول اطاعت کرے دا اللہ و دا رسول اطاعت بدا اللہ ہم کی گئے و دا رسول بہم کی گئے دیکھیں واتی عونے دے ویلے اس واتی اللہ والرسول اور دیرہ معلومی کی دا چسنگ اطاعت الہی فرض دے تو داریں گے اطاعت رسول فرض دے و دا رسول اطاعت سنگئی دا غدا حدیث و پیروی بکینو پہ دیکھیں حد فاصل ما پیدا کرو تا دے فیدہ بدائی لعلکم ترحمون دیرہ پارا چے پتا سو رحم اکلش ریحیمیم محربانے تو ہوئی نرمے تو ہوئی رحمت تو ہوئی دا اللہ دا رحمت باعث دلتے کہ اطاعت اللہ اطاعت رسول لے اور قرآن مجید تو چکلہ منگا وکیل ہو کر قرآن حل تکیم لعلکم ترحمون ہوئی غور سرا قرآن اور دل دا ہم دا اللہ دا رحمت جازب دے یہ دا اللہ رحمت زان ترخ کی قرآن اور دل ہم باعث عجر دے تراوی چکلہ سڑے گئی یا عام موسکی امام جہری موسکی دا مقتدی ورطا وگ دی کنک دی ورطا وگ دی سفیدہ دا ورطا قرآن دے گوگی خیرے اذا قرآن القرآن فاستمعوا له وانسیتو لعلکم ترحمون انسات بکوے قرآن لتا دو خبری لکی دی اذا قرآن القرآن فاستمعوا له وگ ورطا کی دے وانسیتو خاموش شیخ قرآن خبر دا مسئلہ حل کرے دا چھے جہری منزنوں کے قراءت خلف الامام دا غی گنجائش نشتا کئی خلقہ خوزان لے خبر کشید بکی یو دینا خبر رکھ کی بل دینا خبر رکھ کی لیکن قرآن خو پابندی لگو رہے دا اذا قرآن قرآنو کرے چھے قرآن لستیشی فستے میں ہو لہو غوک کے خودل تب ایسنگ ہوئے ویزلہ کے ویوائی نہیں تھا وہ سوچ ہوئی زلے کے ویلے تو سوچ ہوئی تو سوچ کے اگے تھا قرآت خودے تو ہوئی چھتا اگے باننے خل خودے چھ جب پہنے خود یہ تو قرآت نہ ہوئی ابن تیمیہ رحمہ اللہ دا قول مالک لے دے اقبل کتابوں کے اڈیر زیادہ لکھ لے دے قرآت خلف الامام کے دا بحث دا پارات طریقہ اگا آگا نا دا کم چیز زمان خلق جنگ کئی جنگ نا دے کے نصوص ہوگو رہا یا دا قرآن مجید نستے چے دا قرآن قرآن فستمعو لہو وانسیتو لعلکم ترحمو چے کہ دا قرآن مجید لستیشی نو غگور تکی رہے خاموش ہے دیرہ پاچ پتا سو رحم اکلیش دا خو واضح دا چے پموز کے دموز نا دننا دموز نا بار ٹول تا شامل نا تا سپریم گورٹ حدیث کرا دی لا صلاة الا بفاتحة الكتاب فاتحة الكتاب نہ بغیر مزنگی نو اس کا تطبیق سڑے کی نو محدث نے تپوسو کی گن تو مجھے دے دور چکم خلق بحثو نہ کی پدے اغید محدث نے تپوس نہیں کی ازان لپلا ران دیخ ازان خبر شروع کی نو قرآن مجید دے آیت کریمہ و دے حدیث پا میز کے محدثین کم تطبیق کی سا عمل خیم ہوتا تو دے ایکسپرٹ نخلق تے پوس کی گئے کہتا پہ پوئے گئے اور دے سر احبال درہم حدیث یہ ہوتا ہے کہ من کان لہو امام فقرات الامام قرات لہو تو چاچے امام ویدو دے امام قرات دے مقتدی دے پارا قرات تو اس بستارے رم پتہ ہو لگی درے نصوص شپا دے باپ کے یو قرآن دے یو دس متفقن علیہ حدیث تے یو دس صحیح مسلم حدیث تے دے سر بس چل گیا اس تو یہ طریقہ دارا چہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ ہوئی داریں گے البانی رحمہ اللہ کتاب دے کتاب صفت الصلاة مولانا عبدالحی لکنوی لکی چھ پدے کے اعدل الاقوال دارے اعدل الاقوال
یعنی هغه قول چې هغه ډیر انصاف باندې مبنی ده، هغه دارې چې کله قرآن مجید لوستی شي موز جهري ده، نو دې کې لوستل بالکل نه دي پکار، جایز نه دي. ولې؟ دې به انصاف کم ځای کوي، انصاف دې ته وي چې دا ډخله خوځوي نه. انصتوا او استمعوا، غوږ کښېنې او خاموش. په دې به اړکې سوچ کوي، اړکې سوچ خو څه دومره بده خبره نه ده، کوي دی دا حدیث لا صلاة الا بفاتحة الكتاب، دا قرات خلف الامام تا پای وخت کې نه دی شامل چې کله مونځ جهري وي، جهري مونځ ته نه دی شامل، جهري مونځ ته قرآن شامل شو. ابن تیمیہ خو لږ ډېر وړاندې تللی دی، ورپسې حافظ ابن تیمیہ فتاوا کې ډېر ځای لیکلی دی. د جمعې پرز امام چې خطبه وي، هغه وخت یو سړی خبرې کوي، هغه ته په حدیث کې څه وایي؟ د خر نه زیات بیوقوف، احمق من الحمار. خطبه مونځ دی که قرآن دی؟ خطیب چې ولاړي همونځ کوي په ممبر نه، او قرآن وایي ضروري نه ده. نو چې کله هلته کې دې دا کار کوي، جهر کوي دی، دا چا دپاره کوي؟ دا قوم دپاره کوي. چې یو سړی پای کې خبرې کوي بالفرض اوري نه، نو دا احمق من الحمار ده. په مونځ کې امام جهري مونځ چې کوي، نو دی پکې څه وایي؟ قرآن وایي. نو دی قرآن مجید وایي، او دی عبادت مونځ عبادت ته مونځ کوي. دا یې چا دپاره کوي؟ د مقتدي دپاره کوي، چې مقتدي ورته غوږ نه ږدي، نو دی سره جهر کوي. تجار مقصد سره دا نرم لهجه مو جوړوي ځان لږ، چې خیر دی جی په زړه زړه کې وایه استاد محترم به ویل، په دې سره ما خبرې کړې وې چې څنګه به وي. تاسو ته هم زه یو سوال دو مخې تقدم کر، بعضې خلک دا څه وخت کې وایي چې تکبیر تحریم وشي، نو مقتدیان زر زر سورت فاتحه ووایي. د حرمین امامان هم کله کله ولاړي مختصر غلې ورته ولاړي. سوال دا دی چې دا سورت الفاتحه د مونځ رکن دی که نه دی؟ رکن دی. نو مقتدي به د امام نه مخکې لګیږي که نه امام پسې به لګیږي؟ ودې چې د مخکې سورت فاتحه وویله، نو دی مقتدي نه څه شي شو؟ په نماز یو سړی دی بس خبره جوړه کړي خلک به مخه واخلي، غلطه وایي. بعضې خلک دا چل کوي هلته حرمینو کې دام کېږي چې امام ول الضالین وایي، نو آمین خو وي خو بیا لګی سکته اخلي غه ټیم اغستی، بعضې خلک هلته په منډه منډه وایي. نو سوال لا چې حدیث کې خورادی چې دا قال امام غیر المغضوب علیهم ول الضالین فقولوا آمین، امام چې ول الضالین وایي تاسو آمین وایه. دا دومره وړه مسله نه ده، دې خلکو دې گپ جوړ کړی. قرات خلف الامام ډیره غټه مسله ده، او دا په داسې طریقه حل کول غواړي چې یو نسم سړی رد نه کړي، په ټولو نصوص و عمل وکړی شي. دا یې واحد طریقه دغه ده چې جهري مونځ کې بالکل مه وایه، خاموشه، امام ته غوږ کښېنه، په هغې سوچ کوه. او دغه اقرا ها اقرا فی نفسک، دا یې نه مطلب هم دکه واخلې، یک به تعویل کړه. څنګه؟ قرآن په خپل عموم وساته، فستمع له وانصتوا، دا په خپل عموم وساته، حدیث کې تعویل وکړه. خلک حدیث راواخلي نو قرآن کې تعویل کوي، دا صحیح طریقه ده؟ دا صحیح طریقه نه ده. قرآن په خپل عموم وساته، هغه عام وساته، او تعویل چې کوي نه تعویل ته په حدیث کې وکړه. د خبره وسمه شي، تطبیق یو طریقه دغه شو. بله دا ده، بعضې خلک اجازت ورکوي چې سکتات الامام کې دې مقتدی فاتحه ووایي، اور سره شرط لګي ان وجدا، که سکتات ملوش، سکتا باندې خاموشي،
د دو آیاتونو په میز کې خاموشي بعد خلک کوي په دې عمل موږ سره ولاړی په حرمینو کې موږ اورېدلي خلکونه چې امام الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم ته لږ غوندې سکتو کې دی پکې زر ټکړه غوندو وی نو سوال لای چې د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نه سو سکتې ثابت دی په موز کې سکتات خو به ثابتول هم غواړي د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم د آیتونو په میز کې اوږده سکته نه وه الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین دا اندازو دا خو نه و چې الحمدللہ رب العالمین وي بیا خاموشي یو سیکنډ دو سیکنډا درې سیکنډا او مختلف پکې زر سمدستی ووی نشي ویلی سکتات د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم صرف دو دی اوږده سکتات یو سکتا هغه تکبیری تحریمه پسې ده چې الله اکبر ویلی شي نو صحابي تپوس کوي چې یا رسول الله تا دې وخت کې څه وایې نو هغه ویل ده ثنا ویم سبحانک اللهم ویم یا اللهم باید بینی و بین خطایا ویم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د روز منځونو کې به اللهم باید او د شپې منځونو کې به سبحانک اللهم دومره چې سیدنا عمر په ممبر باندې ناستو په منځونو کې ثنا خودله سبحانک اللهم خول روز په منځونو کې په هغه چا نکیر نه دی کړی د دې وجې نه سبحانک اللهم د روزې مونځ کې هم ویلی شو دلته په دې تفصیل باندې څوک نه پوهېږي بس هغه سبحانک اللهم ورته خولې بله دعا نه ورځي ول اخوا اللهم باید بینی او بین خطایا وي که نه که ما بعد ته میل مشرق المغرب فلان فلان دا طریقہ دا اعدل الاقوال لخ اس مونږ سره پاتې شو سری مونځ تو سری مونځ کې ته وې کنه نا امام پسې سورۃ الفاتحه وې پټ پټ تو تا دا پته لګیږي چې زما دا امام استاد سورۃ فاتحه وای کنه وای نن چې خپل جماعتونه درل چې خپل امام پسې وای تا ماخام دې دریم رکعت کې اور پسې وای یا د ماسخوتن په دغه آخري دوه رکعاتو کې ورپسې ووایه هغه خاموشی مونځ دی که نه دوه رکعت خاموش دی و تا ته پته ولګېږي چې نر بچي یو قسم سورۃ فاتحه نه وایي دا خو رکن دی سورۃ الفاتحه رکن دی نه بغیر خو مونځ نه کېږي حکم حدیث چې تا وایي چې لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب دی مطلب دک کر هغه رکن دی چې امام ونه وي نموز خواړه شوی نه دی او که ته ځان لمونځ کوې نو ستا لپاره فرض دی لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب فاتحه به وایې تطبیق په دې طریقه کې نو په دې کې نه تا من کا لهو قرات پرې خود نه دی پکې دا فاتحۃ الکتاب والا پرې خود او نه دی فست امیو لاله آیت پرې خود تدری والو مصداقات جدا جدا شو وایي تا په یو مخه کړې ده نه نور دې ټول پرې خودل هر موز کې ته امام پسې وای نو تا فست میو باندې عمل پر خود او من کا له امام فقرات الامام قرات له باندې عمل پدش دا له دې ستوب نه دا له دې ستوب نه دا سه طریقه اختیار کا چې پټول نصوص او عمل شي قدیم نے تیمیہ خول دا دا مولا عبدالحی خول دا او دے دور کے البانی رہے مولا دے تا عادل الاقوال ویلی دی خو پتشتا دا دا چه دے دور علی حدیث سے گئی دا دے پاکو ہن کے چه کم شے نہیں مشہور کر نو کار سمرا صحیح ہر چاہ چیوی دی البانی خود دیوے لی آغام غلطی بیا دی مزاج بدل لہے دی دانے کی چه حدیث پسے لڑشی یا علم پسے لڑشی چونکہ دے علاقہ کی دی تو ہم دک خود لکی گی لہذا دی دا بار دا چاہ تحقیق نہ تسلیم ہے دی بانے با خول پروت تک یواز احناف باندې شوافع باندې یا په دیوبندیانو یا په بریلیانو نه پروت خول دا په دین پروت شه دی ما خبره منی کم چه دی شیخ دی ته ویل دا کوم تقلید دن و نور علماء نشته دا اللہ در رحمت جاذب کی اس شه قران تک وکي خول
اذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. ودا الله در رحمت نزان ما خواږه جهري منځونه کې ورته وکي ده. اسمه قران مجید چلوستې شي اوګ دي ورته کې هوت نو څومره چې دا قاری ثواب دې دومره الله تعالی اجر درکې. قران خو ډېر عجیب کتاب ده. دلته کې در رحمت الهیه باعث سره جوړ کړل دي. اطاعت الله اطاعت رسول پاتی الله ور رسول اطاعت کوي دا الله او رسول لعلکم ترحمون دیرا پارا چې پتا سو رحم وکړی شي. دا چې ته غم یا خاری دا الله او رسول په طریقو کې کړ نو ته خدای رحم امیدوارې کړ په خلک بس وي غم او شرم او دا وعده به داسې نو بیا ستا دا خوله به داسې نو خولې درې کدلې خبرې یعنی الله او رسول پاتې شو. یو سړی به قرآن ویلی حدیث به ویلی د هغې مطابق به ژوند تېرې خلک دې ورته نه خلک یې ورته نه پرېږدي لکه څه کار دی ستاسو په پردي کار کې د بل چا په کار کې کار نه دي لرل په کار. مسلمانانو یو صفت الله تعالی ښودلی دی والذین هم عن اللغو معرضون لغ فضول کار ته وایي. حسیمین نه چا تپوس کړی دی حسیمین د سعودي ابن باز هم دا ویلی دی لیکلی دی فتاوو کې هم شته چې لغ غوسه شی دی هغه وایي چې ګاونډي د موټر والې ته ورته یې لکه پسو دی واغس لغ غوشی دی که نه څه پیدا اره که دا څوک وو د کوم ځای وو څه کول څه د کار دی مړه په آرام کې نه دا زموږ خلکو سره ټایم ډېر دی زمون خلقو دا پتہ نه لګیږي چې موږ د خپل خولې نه څه وباسو د قیامت پر ورځ باندې تپوس کی او حدیث کې راځي خلک چې پړ مخې ډېر ورزول شوي که نه هغه د خپلو ژبو د وځي دا کنزل منزل نه یادی دا بې فیدې تپوسونه لکه دا څوک دی دا رقم زر دی که ستا سره سکاري هو ټیک دی تپوس ته وکړه. دلته زمونږ مسجد کې وو یو سړی زمونږ غربت پخوانه وه څوک چې براله موږ بل جماعت کې کینول د الله فضل له موږ لړې لوی لوی خلک راځي لکه مجسټریټان ملاقات کیږي موږ سره وزیرانو کیږي دلته کې علماء کرامو کیږي زما سبا دې ملګري دي هغه لوی لوی افسرانو ارال دې ما ور پزمکه کینول اسې ما تپوس کی چې استاد نه مې هم داسوکو ما پلانې پلان ډېر خپه شمه ولې زمونږ بیټک دی هلته څوک نه راځي ستاسو خو بیټک هم نشته دې ته لغوه په دې وایي دا سره کې د حسد د وجې دا تپوسونه کېږي تا به وایي چې دا دې اصل وایي داسې دې اصل صرف حسد دی چې دا سړی خو دې موټر لایق نه و دا د پسو اغستل اوس به دا وایي یار دا شی بوله چا ورکړي دا حسد دی ټول دا لغو خبرې مه کوې په آرام کېنه بس یو سړی نه تپوس وکړه د یو څیز په باره کې جواب وکړه تپوس نه کوي بس په آرام کېنه ځان پوهې د یو څیز تعلق تا سره دی ځان پې پوهېږه پس لګیا کېږي اوس دا الله د رحم باعث هغه سړی سبب هغه سړی چې خبرې کمې کوي وسارعوا الی مغفرة من ربکم وسارعوا مسارعت مخکې ویلې تاسو دا مقابلې ته وایي د نیکۍ مقابله دلته قرآن څه وایي بشارت ته ده وسارعوا بشارت د آخرت وسارعوا د یو بل نړوان دی شی منډې ووهې الی مغفرة من ربکم د خپل رب مغفرت ته الله مغفرت خپل تقسیمی لکه سار مالی الله خپل مغفرت تقسیمی نن سوار روزه ده په کار دی چې د هغې نه ټول امت فایده واخلي سار کې د خپلو ګناهونو وبالاسحارهم یستغفرون د خپلو ګناهونو د مغفرت دعاګانې وکړي او دا چونکې دیر سوځي یو کم دیر سوځي د خلکو اوس مزاج جوړ شوی دی پاسي که نه کاش چې دا دي د کالو سره دپاره د دې تدریب وکړي او ټریننګ دی
دیر شو درې ټریننګ سلیکشن نه پکار دی چې دا کال سر دا شی وشي مغفرت دغه ده اذان چوشي او سمدستی انسان جماعت ترل شي مسجد ته دا مغفرت سبب ده بانگ چې ویل کی نو داغه جواب ورکه ورپسې درود او دعا وکړه نو مغفرت سبب ده یعنی قرآن مونږ ته وایي د مغفرت اسباب چې څومره دي ساریو الی مغفرت یو بل نه مخکې شی سبب د مغفرت ته من ربکم چې ستاسو د رب د طرف نه ده و جنت او جنت ته دې مغفرت کې مفسرین لکی چې دا خو یا اخلاص ته وایي ساریو الی مغفرت من ربکم الی اخلاص من ربکم د خپل رب طرف ته اخلاص کې مخ کې شه دا تفسیر د سیدنا عثمان بن عفان رضی الله عنه نقل لے. اگر وی دیر پارا قرآن کے دلیل لے سورة البینہ کے وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ تو ٹولو عبادات و مقصود سے شے دے اگر اخلاص دے تو دی وجہ ناغم آنا مغفرت اخلاص کئی وَجَنَّتِن جَنَّت مخکش ہے عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ عَيْن رَيْد دُعَاد لنوالی دو ایک پلانو اصول دائی چکلہ دے یوسیز پلان ذکر کے تو او داغے طول ذکر نکے نو خیار سڑے پوئی گی چوک دے دے نا دیر دے لگتا تے یو سڑے بھی دا کپڑا سنگ دا سورے سنگ ہے نتا تے ہوئی گزے سور دے نو گدوالے خو نا ہوئی گا او گدوالے خو بیاستا ہوا پورا تانی دا عربے محاورہ زمان دا محاورے پشان دے دا تا ته یو سړی ذکر کړي چې دا کمره د دې عرض چې کوم دی دا دیارلس فوټه ده نو تاسو خود پوه شئ چې طول به یې د دیارلسو نه ډېر دی یو خو دا پته ولګېدا دویمه پته دا ولګېده چې دا مربع نه ده مربع هغې ته وایي چې د هغې څلور ګوټی او آمنه سامنه د هغې یو برابري مربع یو برابری مستطیل آمنے سامنے برابری د مربع ټول ګټونه ټول دیوال نه یو برابری دا شان یو مخمسی یو مسدسی د مخمس پنځه کونه یې او د مسدس شپږ کونه یې انسان مسدس آبادی نشي کولی ډېر په مشکل لګی لیکن یو ضعیف مخلوق مچھے چې کله ګبین جوړی نا مسدس یې سمسدس جوڑی یا سمخمس جوڑی تبا حیران شے جدیل اللہ اسم رپوئے ورکڑی رہا جنت تلل شے عرض و السماوات والارض چدا غیب لنوالے السماوات والارض اصولت الحدید کے برادی یہ بھی شاید کے عرض و ستاون سورتوں کو رہے سورت ستاون آیت 21 سابقوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والارض اعدت للذين امنوا بالله ورسله انداز دا قرآن جدا جدا دیوبل نمخ کی شیل تیوی ساری عودل تیوی سابقو الى مغفرة من ربكم و جنت العرض ها دا غیب لنوالے کا عرض سمائے ولر دے پشاند اپلن وائی دا اسمان رزم کے دے او تیار کلی شوئے دے حالتے سویل و عدت للمتقین و دلتوی و عدت للذین آمنوا باللہ و رسولے ایمان باللہ پر رسولو چی روڑی نو الاغی دے متقی عرض و السماوات و لرد تیار کلی شوئے دا پا دا متقیانو اللہ مومنان لا متقین لا جنت تیار کرده پکار دائی چه ده زان داغه مستحق دا سه اعمال و عقائد ساتی چه پائے بائنده جنت تتلیشی
جنت دا نهایت پلن ارد بیرد زیده دا عرض مانه چا وسعت ویل دیخ ساری ویلا مغفرت من ربکم دیو بل نمخ کشه مغفرت دخپل ربتا و جنت تا چه داغی وسعت پلنوالی نیا دی داغی فراخی السماوات والارض اسمان عظم کری تیار کلی شهید پا دا متقینو دی آیت کریمہ لاندے ابن جریر رحمہ اللہ حدیث نقل کرے سیدنا یعلا بن مرہ یعلا بن مرہ صحابی دیکھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قائل لقیت التنوخی رسول ہرقل الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحمس حمس کے ز تنوخی یو سڑے دے قاصد دے دا ہرقل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلا لے گلو دا شیخن کبیرن قد فن دا دا یو بڑا سڑے ہو تجربہ کار اور کمزور شے ہو وہی چی قدم تو علی رسول اللہ علیہ وسلم بے کتاب ہرقل فنا والا صحیح فتر جلان عنی سارے رسول اللہ علیہ وسلم مجلس تے چراغے وہ دا گس طرف تے یو سڑے ناس تو اگلے خطور کو اور تیویل من صاحب کل ملذی یقرأو پتا سو کہ سوک دے چاہ خط للی پیغمبر تو سوک خط ہوئی قالو معاویتا اغیویل دا معاوی رضی اللہ عنہ ہوئی فیدا کانس کتاب صاحبی کتاب کسی لکلو کتاب کے دا لکلو چینکا کتبت تدعونی لا جنت عرضها السماوات والارض وعدت للمتقین ہرقل ورت لکلو چی تا ہما تا خط لکل دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہوئی او ما ته وی چې هغه جنت ته ولاړ شي چې د هغې پلنوالی د آسمانو د ځمکې برابر دی تیار کړی شی دی متقیانو دپاره او چې کله دا ټول جنت دا د آسمان او ځمکې برابر شو نو فعین النار اور به کم ځای دا هغې وخت کې هم خلکو تپوسونه کړو جهنم کم ځای دی فقال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ علیہ وسلم فرمایا سبحان اللہ فعین اللیل اذا جاء النہار چروز راشی نشپا کم دیکھ چروز راشی نشپا کم دیکھ دا حدیث تے دیکھے لگ یو سڑے دے مسلم بن خالد زنجی اگر لگ کمزور سڑے دے زکر چے کثیر الوہم دے لیکن دا حدیث دا پارا شواہد شترخ یو شاہد امام حاکم نقل کرے رہے مستدرک کی یو امام بزار نقل کرے رہے دا صرف دیرا پارا تا خیو حدیث چدا سے کس میں اعتراضات یہ واز نن کی گی اتا عقلی اعتراضات ہوئی دا پخوانے زمانے را روان دیخ عقلی اعتراض دا پارا عقل خپل ذان کے کامیاب کامل ساتخ ایرا پارا خط طریقہ دائی چی سڑے مطالعہ دے رکی اور دا فطرت دا اصول مطالعہ دے رہی الذين ينفقون في السراء والضراء والكاذمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين دا اصل رم قانون دا جہاد دا متقینو دوڑا نے بخیتا تھا دا متقینو اعلا ڈلا دا غی صفت دے کے ذکر کی متقین زمون خلق و متقی آگا چاہتا ہوئی چہ دا صفات پکی نہیں نور صفات پکی لیکن دا پکی نہیں قرآن دلتا کہ دا متقین تعریف کی للمتقین الذین ينفقون دا متقین سوک دی تو کزان تا متقین وائے نو دا صفات زان کی پیدا کے نو منے صفت دا ہے چی ينفقونا فی السرائے ننفقاف تو دے لفظی مانا دزمک سرنگ دیکھ چھے بلے گاڑے تھے کھلا نہیں ہوتے بیل چھے بلے گاڑے تھے کھلا نہیں ہوتے زمک کی ناگئی تو ہوئی نن فیقاف نفق منافق تم منافق پدے ہوئی چھے تو خادمے گوندے داغت ودری سوڑی خادمے چھے کل زمک کی نن زیو سوڑا بانے تخپا کے دے کر نابل دے کے سرخ کے لئے
هغه بل سر د هغې داسې چې بهر نه هغه نخ کاري هغه را نږدې کړي بره بار راوتو ته خو لږه خاوره بې پرته یخ خو چې کله هغې ته ځای نه شي میلو یا څوک یری نو بیا هلته نه وځي بس سر ووی وتښتي منافق ته منافق په دې وجه وایي نن فیقاف لفظی معنی دک کر رکھ خرچ کولو تا نفق ہوئی یون فقونا چاگی خرچ کول کی فی سر رائے سر را خوش آلے تا ہوئی پا خوش آلے کی خرچ کئی پا زان نا یاد ہے پا زان خوارسو خرچ کئی پا بل بانے خرچ کول تم زانا مولا صاحب جوڑ کئی مالدار خوئی خو زمانگا یو غریب خیٹر سارا ما خامې وړو بس دا مړه نه شوه ځان خپلې خېټې ته غریبه مه وایه کنه خوشحالۍ کې زموږ خلک څه ته وایي خوشحالۍ کې وي خرچې وکړه څه یې وکړل یو شپږ جوړې ډېمې راوستې وې پوه خرچې ډېره وکړه شپږ جوړې ډېمې راوستې ولیمه یې کړې دا وکړې واده نه مخکې درې ورځې خوړلې ده خلکو وای ته ولیمه وایي یعنی جی مسلمانی دا اسلام اسلام نہیں تو دار جا خپل سمیرے سے اکلل ولیمہ کو تامخ کے ویلی اول از ما حدیث تے اشارتن ویلو اگر تے نخے پیولی دا ورتے اول مولو بشاتن یعنی خلوت صحیحہ چے ملوشی خز او خاونتا نہیں درستو ولیمہ دا مسلمانی دا مسلمانان دی درے وزے مخ کے روٹے یا درے وزے درستے روٹے دا فضل خرچی دا کدا ولیمہ دا دا فضل خرچی ده او په کې بیا د نری او د غټه او د یو د بل خیال هم صادري چن به د الک خاص کسان راضي وو نن به جینۍ د کور خلک راضي وو نن عام روټی درې ورځې ډوډۍ ورکوي نعوذ بالله من غضب الحلیم دا غضب ده غضب د الله دا څه شو شام جوړ کړی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کل شو چے دا سے ولیمی چے کہ غریباران نہیں تش مالدار مالدار خلقی زمون خلق ولیمی دا خیراتم نوئی کنے کہ سوکرائی جر دا مسابر و ڈنڈا ماروی لاری ویشلی در زمان دا خیرات خوئی نا دا خیرات نہیں دوسری ولیمی خیراتی دار سو کھوڑی جی بے تپوس ہم کھوڑی شی اگر چے کاغا صاحب استطاعتی دعوت نئی شوے ورتا نو جائز نری بیخ تو دا مثال خو حدیث کراری دخل سارقا و خرج سارقا بے دعوت راغل دے تو غل راغل و غل لڑ دا خو ڈیر کی گی پدے خادو مادو کی ڈیر کی گی دا اچھے کلے سڑے خوراک لے بیتا پو سراشی غلی نو دا کم خلے گے جے شاپر ہے و سرے دا مرض خزو کے ڈیر دا ما یزل مسئلہ وکړه چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما شمان مخ کے کولو خز بے مخ کے کولے پا خوراک ناری نولا ویرس طور کول نمات یوم شروع جدا دا پتشتا ہے چو لے من خزی رستو کلی مارتا ہے نا ویدی اغلا کئی بیازا مونگا ناری نولا سنا پا دیکی یعنی کہ مونگا خزو لے مخ کے خوراک ورکو نبیا ناری نولا سنا پا دیکی اٹول دی بولی جان سر نا کمی که دی تا پا دی خیر دی خورن لی طول ہوئی خود اوڑو ور سرا نئی نو پای بانیم دی خبری گئی چی مونگ تیڑی رس پکو کتر مدار جا خبل اخبر تجربه ای مای زمان خدا تجربه نیشتا دی بار که خرچ چی کوئی پا واده که اوکے بیشک لیکن دخبل وست مطابق کوئی دانا چی سڑی وست نگی گئی او دی شپار سوالس دیگو نا پاک گئی سلح اور بیا چې پائے کہ سڑے صرف مالدار رو والی نور پری دی غریبانان رسول اللہ علیہ وسلم فرمائل شر طعام طعام الولیمہ دا ٹول نبترین خوراک دا ولیمے خوراک دیکھ یو دا علیہ الاغنیاء و یو ترک الفقراء تش مالدار والا راگ اختیشی و غریبانان پر خودش دا سیز جائز نہ رہے دا جائز دے عام ویناو کا بس دا رسول اللہ علیہ وسلم غندکارو کا کنو سا ای کہ خدا نے اچھے فلانی تو ہوایا فلانی تو ہوایا فلانی تو ہوا اچھے وعدے ہو کو سال دعوت تے
بسار سے جماعت تروڑ پیو نتا خوارے کل رالے را زما ولی مدا خبر ختم تو زینب اگلے کور تا بوتلو خپل کور تا خلق بوتلو چوخ ریخ نو خو عام دغه طریقه دخ زمونږ د خلکو طریقې بالکل غیر شرعی دی د هندوانو رسم ده په دې کې د هیڅ رسم د دې خلکو ما کړی دی ودونه ما خپلې بچی هم واده کړی دی یو دوه او دوه زامن لامې ودونه کړی ما ته ټوټلي پته ده د ټول څومره چې دی ملکې دا ټولې طریقې د هندوانو دي دې کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هیڅ طریقه نشته ټولې 100% غلط دی خرچه به کوي سړی لیکن نمونه خو هغه دی که نه زمونږ هر سړی د ښځې نه مجبوره ده چې ښځه ورته څه وایي دی یا من نه اوسد نه جی بی بی دا جی بی بی والا خوی پرې دی خرچه وکړې لیکن د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه وکړې بیا خرچه په غم کې بالکل مه کوې زمونږ خلک غم کې خرچې کوي یعنی انسان سره دې فکر نه وي چې زما پلار مړ دی د هغه دفن وکړم د هغه د جنازې څه بندوبست وکړم هغه غم به نه وي وسه دا غم به وي وسه چې دا مېلمانه راغلي دي بس خوري هېڅ دې نه خوري زه که درالم ستا غم لا تا ما ته چرم ستو نه کو زه په ډېر خوشحاله یم مسلمانۍ زده کړې د الله بندګانو مسلمانۍ دار چې موږ خپل ځان نه سو اوسو هغه له ورکو چې بھائی دا اخره په خپله میلمه میلمه نه پدې کې په غم کې څه میلمه د غم دا طریقې چې بالخ پروت دی او کټونه دي او بسترې دي او چلم دی او دیخوا سګریټي دی او چیس کلی شي دا غم طریقه نه ده دا هېڅ نه دا هندوانو طریقې دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقې دا نه دي ته مونږ وایو سپکول خلک وایي چې دا چلو کې هغه به سپک ما دا تحیه کړې ده کور مې ویلې دي چې مرګ پته نه لګي زه کمل شم مرم نو زما وصیت بدایي چې زما زوی کار یو کس ژوندی جنازه باغ کوي د بل چا ما سره هېڅ کار نشته ما لپاره چې زوی کومه دعا کوي بل څوک نشي کولی دا ذهن ځان لرې کېده چې پلانې صاحب او سب صاحب صاحب پکې د زوی نه ښه وارث بل نشته دویمه خبره بدایي چې کم کسان جنازې لراغلي دي دی دی تعزیت له ناراضي بالکل که یو کس راغی ګناهګار وای نه به د زما وارثان ګیله کوي او نه به انشاءالله زما روح خفی په دې باندې دا د علماو فریضي دي مسائل اربعین تاسو وګورئ د امام محمد وصایا وګورئ د امام ابوحنیفه وصیتونه وګورئ د علمای دیوبند وصیتونه وګورئ چې کم ځای کې سړی مري او کم علاقه کې اوسیږي او کم بدعات دي چې دی وینا او کې چې بھائی دا مه کوه تا به لیکلی وی وی پرېږدي وی وی هم دا دومره اهم سیزونه دي زموږ خلکو دی باندې خامخا زور اچولی غم شوی دی نو غم کې د ډوډۍ څه کار دی غم کې د چای څه کار دی زما کور دی مونږ لس دولس کسان یو بد دا دی کور کسان دي زما کرور دی زما رور دی بے شک لیکن غم کې با ډوډۍ ده نه کینی غم کې واغا د دې ته مبا نه چې څوک بچی روړي هغه بیس کې او زه مای کر نه کینم انه کینم چرته دا خو طریقه وایم جوړ کړ انسان چې کله مړ شو مړې پاسې لاړ بوت لے شو جنازې لپاره نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د کور دا کسان دې زالت تلوینه بخږي تلبینہ یو خاص قسم طریقې سره الوا بخی د کجورو نه د پیو نه اوس تیارم ملاوی کی تلبینہ هغې باره کې فرمایي چې دا زړه له ټکور ورکوي د محزون د پاره دا ډېر ښه طریقه ده ته تلبینہ په هغه څو کسان لبی ورکې دلته خو د اتره د زوی د ماما زوی هم درکره ناستي ځان شرمولی دی خلکو تب وای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم څوک نه وفات شوی یا چرته هغه خپل لور نه واده کړی دا څه بی دینه دی اسی کسب ده سرات دورا کې خلق خرج کوي لیکن دا ایره پاره طریقه د کر ا دورا کې دا دورا دا مطلب نه لیکم چې بریلیان اوسته بریلیان ا دورا کې تحریف کوي
یہ مطلب دارے چھ پغم کے بخیرات کا پاش دیوانے خیر ڈیر دا پاسا خپلا زمونگ دوستانی زیب دے شپے کی زیر خفیم با دیسو زنو مند یو دل تورتاو قائل دم ویدا مونگ کر پاتی کی گن میں تب اور کر پاتی شوئے گن چتنے پاتی شوئے دے والے پاتی کی گن زمان نکان دو فات شوئے دے زالتنے پاتی شوئے زمان سخر و فات شوئے دے دو سخرانو زمان اگی دوار لے روٹے ما کرے وا لیکن مالتنے دا خوڑ لے ماما جی میں وفات شوئے دے سخر میں وفات شوئے دے خپلم روٹے کرے وا اوخی میں وفات شوئے دے روٹے مکلی دے لیکن دائی کور نے بیس چھے چھے ہم نرس کلے میرا آواز تو اپا دائی تو چھے ہم چھے دی نرس کم دا طریقہ خپلے کے زالنم پا زور کار کتلے خلق با کم ہی شنو کم دی شنگا خلق بانے سکے جنازہ کے سلویخ کسان پکاری چگہ موحدین ایخ بس سلویخ دا سے کسان حدیث کرا دی چراغی توحید عقیدی و پا توحید اللہ آگی ساتھ لی دا سے کسان اللہ مغفر لحینا و میتنا ہوئی اللہ آگا مڑے بخی استاد مڑی بخلو کے کار دے کنا شوش آکم کار دے استاد شوش آکے کار دے دا مڑی بخلو سرے اس کار نشتا دا گناہو نہیں دا گناہو نہ پرے دے زب یا حلفی ہوئیم چھے دا ٹول رسمون دا کم چھے دا غم دی او دا خادر دی دا ٹول دے اندوانو دے دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت نرے الذين ينفقون آکسان چاہی خرچ کئی خرچ کئی فی سر رائے سر رائے منے خوشحالے گی ودر رائے تنگ دستے گی خوشحالے نوم اللہ مئی روا او کہ تنگ دستے نوم اللہ مئی روا دا بسنگ کی گی چھے تنگ دستے تو با خرچ کئی تو زان اخکتا ہو گو رہا تو زان اخکتا سڑے ہو گو رہا تا سار روٹے ہو خوڑلا یا دے غرم ہو خوڑلا تو دا سے ہوگو رہے چاہاں کر نہ ساروہ نہ غرمہ نہ اور کر نماز ہوتا نہیں تو غریب ہے کہا غریب دے آگا غریب دے سہو اللہ اور کہا زمان کار دا الٹا دے چی مونگا پا دنیا کے دزان برز ہڑی تا گورو اور پا دین کے دزان خکت سلی تا گورو دا الٹا کہہ دا کر پا دین کے دزان برز ہڑی تا گورو چی دا فلان کے سڑے ٹولش پا عبادت کی زول لینکو او پا دنیا کے چکم دے رزان لان دے تو گورا شیخ سادی وی اوزے موز کو چاہتے سپلے پٹکلے بار چراوات نو گیلے ہوگا چاہا ربا اوزا خود جماعت تر آگا لیوما مارے اصلا پٹو لے اوچھ لگا خوالا ہم یو سلے مولی چی خپے ہیں نوے ایم آیا چی الحمدللہ خپے خودشتا گا دا اصلاح طریقہ دا گرا اصلاح خپلا پخپلا کی دنیا کے دا زان اللہ اندے کستا گو رہا چھے گو رہا دے سلی سارا درک نہ لگی جرابے ہیں نشتا بنے ہیں نشتا رہے زمان خود بدری سوزو نشتا اور دین کے دا زان برا سلی تا گو رہا تب متقی کے گی اور دیفا برا حمدل کے گا دا طریقہ دا وسیعت دے زنانہ و تم دے پتے کہ دا مرض دے رہے چوئے دا پلان کے خود رے جوڑے دی وادرہ پر زمان شپا گولی نشتا بس آگا فضیل نمونگ تپوس کرو چی پیسے اچھا نخے گٹھ لی گی آگا یہ دخل نخے گٹھ لی گی میں والی بھی دی گٹھا نگا خمخ لے ہورتا نو آگیو خو گٹھا دے کیا سلائی ابدا گرے یو سڑے چی دا پیسے دا پارا سمرمند ہوئی و محنت کی آگا سار وقتی زماخ پل جون ما تا معلوم دے سار وقتی با ڈاٹسن پورے بانڈاو کر سازو کم چکم کسان سرویس لدی سے چل گئے اما خام سو اخرا دے من خوچے ورالو مازیگر موز بشے ہو نار نور دلتا ہم قرآن خو خط تکلیف بانے سر نام سم شیو شے جوڑ شے ہو مڈیر پگرانا بانے مونگ پیسے گٹو او زنانا اہو گٹی نو داو چھے کم سڑے گٹی نہ وارتا بیا گوٹے چھے چھے کمیں نہ گٹی نہ ہو بس سخیر سلاخہ نہیں دا نہیں پکار زنانہ والا داشیہ نہ دے پکار اسراف دے دا اسراف بیا ودنوں کے وڑے اسرافوں نے تا سمدہ سے کہوئے چاہے جائز نہیں
شراره غراره یو لباس ده کنه دا یو پشپیته دره دا پاتیا دره دا په یو لاک ده او غریب بخپل اغوسته نشي نورې ورته ور واچوې بیا شاته ورپسې دوه درېو کسان نیولې آیا د محمد رسول الله امتی دا چل گئی سوال لرا کر تو سیدہ فاطمہ نکاح سنگ شوئے دے غشان دو کر کنس تعلور بدا غینا غوری دو ام کلسوم سنگ شوئے دے وادو تو صحابہ اکرام و دولات سنگ وادے کے دے رسول اللہ پا خبر سنگ وادے کر انفاق بکی سلے نمونہ با آگئی بس آگا نمونہ کا ولیمہ یو روزی خطا در روزی ولیمہ بدعات تی او دروڑے دو خوراک نمخ کی دو ولیمہ نمخ کی دوڑے ورکول دو آدھے نمخ کی روٹے ورکول دو اندوانو طریقی دی دا مکہ ویسا دیر رسومات تی تیر روزو کی دخلتے چا جماعت کی خود ردن و ماتے ہوئے منگزو اصلاح دا پا رزو سب بیا بیا نیزا مخو اصلاح کو مو یو خپل طریقہ واننے کو حالتا کسان لگل میرا مشران رامک کشے بسم اللہ ہوا ہے گٹو لے وسا ایو پکے چھو دعا نمارتے تو بسم اللہ دعا رکھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا حدیث تھے چھے کل عمرن زیبال ہر درون کار مزیدار کار فیدے والا کار بسم اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شروع کے ختمی کی وقت دا پکے سے کسی ہم جوڑا کرے چرا شدہ شیراخ کا دا گٹخ کا رکھا دعاو کا دا بدعات تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا چلو نہ لکھلے ستاسو پخادو کم دا چلی تو نومان وعدم ان کو ساروے راوستے ہونا سڑائی اولاڑو زی خونے پہ جاندہ ہوں ماردنے کہا دالے نا دا وینا گا مالکان پکاری چھے دعائی خیر ہو میں دعائی خیر ہو شر پیدا را پرے واسا ادا اللہ نموارا بسم اللہ اللہ اکبر شروع وی تو خدا سے خبر رکھے جدا ستا دا میں ازما تھا کر ازما زوی دا دا سزنہ دل رہے کہے چھے پلان کی تو ہوایا پلان کی تو ہوایا راوشی ہو دعا بو کو چے بو اس کو وقت دا سرہ ڈیر دیں تا دے وقت با اللہ تا پوس کو جاتا سنگ لگو لو ثم لتس علن نیوم ایدن عن النعیم تا سیدنا عمر سا تفسیر دیل تک تا وقت بارے کے با اللہ تا پوس کو جاتا سنگ لگو لو زنہ کدام آدھے سوکوی چرا ہے پلان کی جائے وعدے رہے ہو دا اللہ اللہ دا اللہ کسا نیو نیو کارم جو کڑے ناروا کارو نمکہ ویخ الذین انفقون آکسان چیری خرج کئی فی سر رائے والدر رائے پا سر رائے پا در رائے کی یعنی پا خوشالے کے و پا تنگ دستے کی والکازمین الغائز کوری انفقون سیغت مزارے ہوئے لخ اغم دلالت کی پا ہمیشوالی فعل مزارے دلالت کی پا ہمیشوالی قرآن عجیب اعجاز دیکھ بلاغت والکازمین الغیز والعافین عن الناس کازمین و عافین دے اس میں فائل ہوئے اس میں فائل ہم دلالت کی پامش والی والکازمین الغیز دا درہم صفت دے سکون کی دا غسیخ کزم سکل دانوی جو غصہ نورزی لیکن خلق بتعریف کی بلان کے دے خسڑے دے سنگ خسڑے دے یہ چاہ ملاس تو غوان پاسے دتا ہے دلوی ببختو کی دلہ ہے یو سڑے دا غمق کی خلاف سنت کی گی او دا پا تندی کی گنجے نرازی ولی بے گنجے نرازی خفکیدل خفگان کارکول غسکیدل دا پکار دی جوشی لیکن دا دے قیدر آخ قیدر آج دا خپل ذات تا پارنا دا دین دا پار دا ذات تا پارا بتا غسس کی اس یو سڑے کے بڑے سڑی تا کنزلو کی دے سمدسی جواب اور گئی دے پا کازمی الغیز بانے عمل گئی نا اور کہا دمخ کے بیدعات کی گئی دے جرتویلی ہی دا گناہ دے دا بغردی شور زمونگا معاملے دیر خرابی شوی دی دا زان دا پارا خمونگا بدل خواہ غستی شو کم سے کم وینا حکولی شو کن لیکن دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا مونگا مخلی لمالی چلا دی کاکار خپا بشی زمان دیر شئی دوستان ایمان آبائزون خپا شی زبو ایم خبر کم خپا شی زبو ایم جدا خو دوست چونکے خبر دادا سی نو دیو وقتی تو اور خپا شی لس روزے یا دروزے با خپا شی بیا با خبر گڑی
لیکن ما دے مطلب ما نہیں کرے چے دے خفجی اصلاح پا خاطر کو دا خلقم پوشے دے پی جنی خلق غصہ بسڑے کئی لیکن دا اللہ دے دین دا پارا اور دا خپل زان دا پارا بیس کی تا حدیث اور دل رہے چے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگتے اسوڑی کنزلے کو لے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علاڑو ابو بکر صدیق ورد خاموش تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خان دی مسکراہٹ دے بگیخ ابو بکر صدیق دے یو خبر جواب ہوگا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بس خاموش مسکراہٹ ختم شا ابو بکر صدیق گیلا ہوگا جی یا رسول اللہ غچے کنزل کول نتا خاندل اچھے ما یو جواب ہوگا نتا سو اگر ورطویل چکلتا خاموش پہ نستا طرف نا ملک جواب کو فرشتے جواب کو ما پاگے خاندل خوشحال ادم پاگے باندے جزا زماد صدیق جواب دا پارا اللہ ملک را لے گل رہے فرشتے را لے گل خوش کہتا جواب اکو نا فرشتہ لڑخ خبر خدم خپل ذات دا پارا مونگ نیر تک لئیو لیکن دا اللہ دا دین دا پارا بالکل مونگ کے سوکنی شے جے خبر ہوکے والکاظمین الغیظ مونگ غصہ سر پا رہی خود شیخ القرآن رحم اللہ خبر وی تعلیم دا چاہتا پوسو کو جیرا گنے رے سنگ دے ناغوی الملیتا وا وا گنی تا ہیں ہیں ہاں چاکو دے سنگ گنے ملیتا وا وا گنی تا ہیں ہیں زمون خدا کا غصہ ہی زمون نے چاکم سڑے برئی افسر ہی گنا مونگ چاہے مگرے بڑے غصہ غصہ کے دو ما چاہے دے دیر غصہ کی میں اور کہ جڑی ہو راشی پتہ بے بولے بیاغا پس ہی لوٹے گردو لے میں دا غصہ کے دو ان کے سڑے دے یعنی مونگا ہر آغا سڑی تخکت ہوئی چیہا زمونگے لگ پورت ہوئی اور زمونگے کم خکت رہے مونگ پاگا دیر خچوڑ برزو دا غصہ نہ دا دا شیطانی دا والکازمین الغیدہ سکون کی دی دا غصے والعافین عن الناس معافی زمون خلق نہ پیجنے والعافین معافی کون کی دی ہمیش دا پارا عن الناس خلقو دا یعنی اس سڑی غلطی اگلے دا بتے معاف کرنا کہ اگر معافی والی ہو کہ نہ والی پرے گی دا قرآن خدا نے دیوی ریجی کہنے اگر معافی والی کنشتا پکے معافی کون کی دی خلقو دا قرآن کی دا قید نہیں لگو لے چاہ سڑے راشی وقت پلے معافی اگوڑے تے معاف کے نا غلطی اگوڑا ٹک دار دلی سا خفگان راشی اس وقت پس بیا اڑنے ہو باسی بس دا صفات خپل کے دا صفات تی دا مجاہدینو قرآن دا مجاہدینو لان دلی کے لئے قدر تا کہ میمون بن محران دا یو غلام وصل کے یو زنان آغست ہے و بیاغ ازاد کو دا تا رقی وی دے دا رقی گورنر پادشوی دے عمر بن عزیز دور کے دے دا رقی گورنر ہو 116 ہجری کے وفات شوی دے دے امیر و جامع چولے ویخ یو وین زرار عدلے سو بور کولے آئے وقت کے دے اگر خپما چرتا ون خطا آیا بیٹا کرا والی ناغ سشے چے وسرا در در جامو دا پاسد بیش جامعہ ٹولے گندش وہ چلن دا چلو کہ استاذ سر ہو کے چلتا علکو کی دا سی استاذ سر چل گئی استاذ منگلی دی استاذ آندا سے چلی بیا سکے گئی الک سرخ عجیب و غریب حرکتو نہ گئی وہ سرخ داغے عزت نفس برباد کی غونے پی نسیخ اکلے بیار سرخ بستا موتر اللہ چھے داوالا دے گراؤنڈ کے گرزا اگنے بے پی دللو اگراؤنڈ کے بے گرزا دا گا معشوم چلویشی دے بیاد استاز عزت کیا ویزا ما سوک عزت نہ کی زمان کو خود تمرا خلق عزت کی دا اللہ پا فضل چھے کلا کلا ماتا حوزیفو یبو پدیلار نزو تا خلقی سارے سلامون تمرا کئی خلق استاز چھے استاز ہی خلق دے خیال سا دے تو استاز خپل عزت پا خپل لاس کرے کامچور دے نہیں بچے دا خپل بچی نہ کم نہ گنی کار سمی بیا
هغه میمون میمون بن مهران چې کوم دی هغه لږ طبیعت یې خراب شو. دا زنانه هر څه چې وه خو قرآن یې خو ویلی وکړ. اوس خو نارینه ولم دا نه ورځي چې یاره ځان د خلاصولو دپاره څه طریقه وکړي. هغې ورته آیت کریمه ولیکه وویښ چې الذین ینفقون فی السراء والضراء والکاظمین الغیظ والغافین عن الناس والله یحب المحسنین. والکاظمین الغیظ پورې وویښ چې وی وی نه هغه ویل زما غصه پرېښوده. نو بیا هغې ته یاد ورته وویل چې والعافین عن الناس خلق معاف کوي و یعنې ماله خطا شوې هغه ورته زه معاف مې کړی. نو بیا ورته هغې ویل والله یحب المحسنین د احسان مالا تا ته مونږ کړی ده که د بدو مقابله کې څه کول دې بد کړی دي که نه دي کړی غیر ارادي شوي خوشي خو دي بد کړ دې د احسان وایي د نیکی په بدله کې نیکی کول حدیث کوي د مکافئ وایي دا خو مکافئ دی بدل اخلاص کړ د بدی په مقابله کې نیکی کوونکي ته وایي محسن. اوس خلک ډېر کم صحیح ته به سره نیکی وکړي به تا سره بد کوي داسې کم سره ډېرې یعنې د نیکی په مقابله کې به تا سره بد کوي دا کم اصل توب چرې مکوی چې کله هغې ورته والله یحب المحسنین ویل نو هغه چل ورته لکه چا خو وینځه وکړ نو ورته ته آزاد ہے بس. دا هغې زمانې دار میمون بن مهران 116 هجري کې د ده وفات شوی دی هغې وخت د ښځو علم دغه امر وه چې ته آیت معلوم و چې دا آیت داسې ویل پکار دی نتیجه به یې دغه اوس سړو ته دا معلوم دی او یا معلوم شو ورته چا مخکې وې نو هغه پرې پوهېږي په دې قرآن سره زمونږ دغه وابستګي ده. اوس بس مونږ حافظان تش پیدا کوو چې تش حافظ پیدا شي چې ډز ډز کوي نور که هغه د قرآن د فهم نه واقف نه وي نو خیر دی نه دي. قرآن فهمی پیدا کوي حفظ په خپل ځای ضروري دی هغې نه انکار نه کوو خو حافظ صاحب ته ووایه چې اوس دې ته متوجه شه او قرآن زده کړه ځان پرې پوه کړه چې قرآن وایي څه. والله یحب المحسنین الله خو خی احسان کوونکی.